اشرف غني د مفسدو کسانو په لیست کې خو څنګه چا څه ویلي او خلک څه وایي. سلام ستړي مشئ. د فساد او سمبول شویو جرمونو په تړاو د راپورټ ورکولو ټولنې یا OCCRP د افغانستان د مخکیني ولسمشر محمد اشرف غني نوم د 2021 میلادي کال د تر ټولو فاسدو وګړو په نوملړ کې شامل کړی. په دغه نوملړ کې د یو شمېر نورو هیوادونو مشرانو لکه بشارالاسد، رجب طیب اردوغان او د اتریش د لومړي وزیر سبستیان کرز نومونه هم شته. د دغه ټولنې مشر رود سلیوان د غني په تړاو ویلي د ولسمشر غني فساد او ناوړتیا دواړه حیرانوونکې وه. د ده په وینا هغه خپلو خلکو ته شا کړه، بل خلک یې بدمرغۍ او مرګ ته یوازې پرېښودل. په هر حال د دغو سیاسي رهبرانو په اړه هم قضاوت دا دی چې د خپلو ملي ګټو په سر د امریکا له متحده ایالاتونو سره وران شوي دي. په دې اړه د ولسمشر غني د واکمنۍ پر مهال د چارو ادارې د فرهنګي او ټولنیزو چارو رئیس محبوب شاه محبوب بیا دغه نوملړ د یوې نامعلومې تبلیغاتي پروژې کار ګڼلی او ویلي دي چې په لومړي ځل د دې ادارې نوم اورېدلی دی. محبوب وایي دا څېړنه له امکانه وتلې ده چې د نړۍ شاوخوا 2 میلیارډو انسانانو په منځ کې دی د چا په اړه داسې پرېکړه وشي. د دوی خپور کړي راپور کې هېڅ داسې سند نشته، یوازې شپږو ژورنالستانو پرېکړه کړې او خبرې خپور کړی. د ولسمشر غني دا پلوی زیاتوي د څېړنې کوم اصل او کومه میتودولوژي کارول شوې، له کوم څېړندو د کار اخیستل شوی، دا څېړنه کله او چیرې شوې، ما له دغې ادارې سره اړیکه کړې. زما د یوې پوښتنې ځواب یې هم نه دی راکړی. په دې اړه یو تن د جان آغا بهار په نوم لیکي ولسمشر غني په څه د پاسه شپږو کلونو کې یعنې د 2020 میلادي کال تر پای پورې نه فاسد و، نه یې نوم د غربي بنسټونو لخوا د فسادو مشرانو لیست کې اچول کېده، هم استاد و، هم د قدر وړ و، هم ورته د سټیج پر سر د وینا پر وخت ورته چکچکې وهل کېدې، هم یې لاسونه ښکل کېدل. ان د اګست تر 15 پورې هم بیخي سم و، خو چې له طالبانو سره یې جګړه ونه کړه، د وطن نسبتا دا جوړ ښارونه یې ړنګ نه کړل، د وینو ویالې ونه بهول شوې، بربادي یې ونه کړه او وطن یې طالبانو ته ورحواله او دی له وطنه ووت. نو فاسد هم شو، غدار او خاین هم شو، تښتېدلی او معاملهګر هم شو. د امریکا انصاف ته خو مو پام دی د وطن لوستو ځوانانو نوره ستاسې خوښه چې په کوم خوا ځئ او د خپلو لیکل کېدونکو تورو او ویل کېدونکو الفاظو کې څوک څنګه بولئ، خو حقیقت داسې دی. په هر حال تاسو دغې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بیا چې تاسو شو پر درځم په لیو بخون کې خدای مو سپارم. د الله په امان.